عزیزان یو دا اور دو خبر ای او یو دا لیدو خبر ای ز و شب قدر کیوم او یو سڑیو چی داغ دا یو خفا بالکل پا دی بیخ کی غصه شویو نو پا دانگورو با گرزیده نو ما غی اوردی تپوسو کچی دا اخپی باندی دی سچالو چی تا پا دانگورو گرزی اغه ما ته وی چې مولانا صاحب دالګ وګد باسته سو وخت د استادې ته درشم بیا به پوي کوم مال ډېر سورجه پس اغه راغه او کټ کې کې ناستو ما ته وی چې زه د سواد د کوهستانونو یم غریبه در په در خاورې په سر کړی یم په لاره روان وم یو اوښ لیونی شوی وم چی اوخ لیوانه شو نو آغا مالکی اون تینا منده والی و خلق اون تی منده والی ما زرک اراده اکڑا چی دی اوخ دا پیزوان چی دی پڑه پا کس وران دی نو دی اوخ تی پا دی پوزا کی دا سی سو چارگل گونده چولی غی که پڑه چولی بی چراوی نیستم نو ویل دا آغا اوخ چه ما تا اوکتم نو اکر خراب نو مام تی منده کرد چه می منده کرد منده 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 داسیو غرخوا که ادیرو آغی که یو سرنگ گندیو پا آغا سرنگ که تی زنن آواتم او دا بلا را پسید کینا گر دیری خود اوخ گونده ظالمه کینا چه دا پا حیواناتو که دا بلچی نیشت اوخ دیر سخت کینا ناک شه چه زدی پا سرنگ که نناواته ما نو دی خورا پسی راتلی شونا نو ویدا سرنگ خلک سملاستو او دا بطاری چه دی دا دی سرنگ دی خلیتا کیه خو چه روزی بگینی پا کما سسات چه تیر شو نو ابتدا کی که سره اسمستا که ننوزی نظر این لگی چه لک سات تیر شو نو سرانا تیارا باندی دا سی پوش چه لک سات تیر شو نو سگور ما چه یو لوی مار پروت ته یو لوی ازدها پراتا دا او آغه سره یو ده انسان ده عدو کو یو دانچا پراتا دا ثابتا او ده اغی مار پا سر باندی ده دی نو کمرا یو لڑم ده تک سپین لڑمانو که دیر اقسام خدای ده امان رای دا تاسو د خپل شاته دا جماعت وګورئ دا دیوال چې موږ جوړولو اګلکار چې څه وخت کې دا ځای راوکنستو نو داسې لړمان پکې راووته چې دا ویښته وکړي دا دې جماعت کې مخامخ دا ویښته وکړي دې ځمکې لاندې هغه اشیا دي چې الله دې ته امان راکړي
نوې ماړه کې خیال وکړ چې اوخ نه خو به بچ کې دی یا نه دی بلا نه به دې څوک بچ کې دا دومره لویه اژدها او بیا په سرې او هغه لړم د دې اژدها په دې سر ګرځېده نو دې اژدها د هغه لړم د یارې رب نه والو رب یې نه والو بس غلې پرته وه په دې سرې سر سر غوندې آواز د دې لړم زما غوږو ته به هم راتلو او ډېر په قهر لږ ساعت به چې تېر شه نو دا سر نه به کوشو او ور به راغی او د دې مړي دې ډانچې ته به یو ټک ورکړو چې ټک به یې ورکړو نو دا ډانټه به ټوله داسې وچونکېده بیا به راغی د دې په سر به ګرځېده بیا به څه ساعت پشکوشو بیا به ورغی د دې د سر له به یې ټک ورکړو د دې مړي دې سر له نو بیا به داسې چو غوندې آواز پکې وشو اڑکی میں خیال ہو کچھ لاڑے تباش ہوئے خدا سوچ رہا گئے کہ دے داج دہا چی دا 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 دی لڑم دے یارے خوزی نا راشت تا خو خلاسی گی آنا دا خود دے بلان خلاسا کر نوے کیڑائی میں رویستا او هغه لړم مې د دې اژدها د سر نه په داسې ووالو او شړپ مې ورکو ا لړم مې مړ کو خو چا مې مړ کو نو زما کیړه ایره شوه حساس خو هر مخلوق کی کنه حس کا خیال وکړي په هر مخلوق کې تاسو وګورئ یو حیوان وساته یو جانور غوا میخې وګورئ سهار دا کلو خلق بارو سړي شارا ته چې مازیګر ګورئ هره غوا میخه چیلی ګډه خپل خپل کور ته را روان خپله دروازه نه خطا کړي که دروازه بند وي نو دروازې خوله کې ولاړې که چیلی وي که ګډی نو دروازه نه خطا سپی وګورئ دام یو حیوان دی هر څومره چې وګرځي ته ګوره بیا هغه خپلې دروازه کې به پروت وي خپله دروازه نه خطا نو حساس خو ټول مخلوق حتی چې دا دیوالونه دي دام پوهېږي دا کاڼي او لوټي او بوټي چې دي دام پوهېږي بلکې یوازې پوهېدی څه کې دوی هم د خدای ثنا وایي وان من شیء الا يسبح بحمد ربه الله فرمایي چې په دې کائنات کې یو شی داسې نشته چا د خدای ثنا نه وایي یو هر شی چې د خدای د ثنا نه غافل شي بس په ټکي هلاک شي د هغې غفلت چې دی هغه هلاکت وي ختم شي یو انسان دی چې کال دولس میاشتې غافل ګرځي او خدای ورته لاسه وایي نه دا د انسان سره خصوصي مهرباني ده د پروردګار عالم بیا غفلت یې څه کوي دغه انسان دی چې دې خدای ته کنځلم کوي دغه انسان ده چې د دې خدای دین ته کنځلم کوي د دې خدای دین ته بد وایي د دې خدای پیغمبرانو ته کنځلې کوي اوږ بیل خدای پاک ورکړی دی بلکې دولت یې ورکړی پیسې ولا ورکړي فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا علیهم ابواب کل شیء الله وایي ما چې څوک هیر کی نو زه د هر قسم نعمت دروازې پرې ورپرانیزم حتى اذا فرحوا بما اوتوا چې دا ما ولا څور کړی دي چې دې پکې خور نه نوځي بیا څه چلو کوم اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون نگهانه رونی سب بیا حیرانی خدای دا سوو سوو چگه وی ترپکی وی بیا ایسی
نو یو انسان دے چار سمرا غافلی سر دست نرانی ولے کی دا دین سیوا تمام کائنات چی دے دا خدای سنا عزیزان دا لیدلے شی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با پلار روان کانو بور تا آواز کولا الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ بوٹو بور تا آواز کولا الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ سارا تا بلانو ضرورت با پیخ شو قضا حاجت ضرورت با پیخ شو پنائی بنوا بوٹو تا بے اشارہ اکرا پا گوتا بوٹی برالو تگیر چاپیر بشو پنائی بے جوڑا کر بوٹو قصدی بردی والا ہوئی کہ نوی جاعت لدعوته لشجار ساجدتن جاعت لدعوته لشجار ساجدتن تمشی الیه علا ساق بلا قدم جاعت لدعوته لشجار اے حبیبہ کاغ شخصیت جستا پا دعوت با بوتو را منڈے والے علا ساقن بلا قدمی بغیر دا خپو بغیر دا قدمونو نا با بوتو را منڈے عزیزانو حیوانات با پلارا تیرے دا و سردار کولین بے ولید الصلاة والسلام علیک یا رسول مچانو کی دا احساس ہو چه در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا بدن مبارک بچرے مچ نکے ناس پا کمالار با سردار کونین تیر شپ آغالار نبدرے ورد خوشبوئی رات لا خیال برا ارد مدعو چه حس پا ہر چی کشت پا دی کائنات کی یوش ہے اللہ فضول ندے پیدا کر یوش ارشے پخپل خپل کار دے ارشے پخپل خپل ڈیوٹائے دے ار سڑے ام اللہ خپل خپل ڈیوٹائے اوزا بیرا خبار ہے چھے انسان خپل ڈیوٹی نپو رکی ہو نیکی لیکن پیدا دے انسان ڈیوٹی تھے وما خلق الجن والانس الا لیعبدون پیدا دے لائے چھے تبا دا خدا عبادت کے ار کار بدے دا خدا رضا لٹاولوی تب دا خدای رضا پسی گرزے عرضے کی چھے نو عرض میں دعاو چھے دا اجدہا پوشوا چھے دی سری خما سر اڈیرہ لوئے نیکیو کاو دا لوئے بلان اخلاسا نو اجدہا دا سی او خوزے دا نو ما تیوی چھے مالانا سے گبراو شن چھے بس زما خیر نیشت وی چھے او خوزے دا نو دا سی راتاو شوا و روانا شوا دا دی سوری دی خلے چه دا سوری خلے تا روانا شوا نو دا غوخے پا دی بطار باندی یو چک پیو لگو لی او بیاتی ہوا نو دا غوخ را گنجلا کشو دا او اج دا حال آرا دور سات تیر شو دا غوخ خوز نو مال چی جور مر شو نو دا سرنگ نا چی زم را ہوا تما نو دا اوخ پروت تے امر دے وے پا دے خیٹا کی میں یا اللہ تا ورکلا چی بیڑا دے غر کشا پا ما دے سم مرک تیر وے چی اللہ تا میں ورکلا تر گوڑے گوڑے میں خپا پکی ننواتا چی ننواتا ہو چی خپا میں تیر اویس تا بیا زما خپینام وقی دوری دل شروع وی اسپتال تا یورم ڈاکٹران ویلی چی حالا زرت دی بیخ که دا خپا پر کوئی کنی ٹول بدن اس سخاکی گی نوی دا خپا رانا بیخ که پر کرا زکا زما دا خپا نیشت عزیزانو دا قسم واقعات دا ما پا خپل آغا سڑی راتا پا شب قدر که ننا تقریبا دری دیر سلور دیر شکال مخ که ما تویل ارض میں دعو چھے دا قسم واقعات بارہا لی دلیشی بارہا تبیر بھی دیگر کے زون
د دې طرف خټکو یو الک مړو دلې فخ کړو اتل سره دی پس اقربا رااله مونږ یو باس وړو ما نه تپوس حکمال به وړي بس فخ ته وچنا قبر تورله پرایمیستو زمور پسې لاړ چلاړم دومره سپین الکو چلاټه فشیو داغه په مخ چرا پرایمیستو داسې تور لکه تبخې څه شه او دا خله دی وخت کو تراغلی و دومره ارته وا او دا سترګي بوټي راوته چې په دې پوزه پرتی او دا سهالو چې درې ورځې ما روټای نشو خوړل عزیزانو دا زما د لیدو خبر دا دلې دا بار دی رچې دا دا دې ځکه دولس دیارلس تقریبا پندرہ سورلس کنزلس کالو خبر دا دلتا می جمعی منزو کو پا دیلا رتلم یو الک مخل راغ اسم دیرام داس کی جوندے دی ویالا دلتا یو قبر سورے شوے دی و پکی مڑے دی ورلم چه ورلم لاندی می چوکت دمرا سورے دی و پکی سپین کفن کی مڑے پروت دی پاس اغا قبر د وزیرو خخت جوړو نو اغا خختی ما واری شوی وی دومره زمانہ پی تیرا و زم لان دیا ڈورے تا کشم اصوریم چلے گرد کو دیر کل او خیستا ظلمے پی پروتو دا وقتے دا سی دا ظلفی غندی پا دی غبونو پا دی مخرا پرتی لرم خمی خو کتو خو سودا می داشو چی دا سی پوگ دے پا کی با گلیو شوی دا سرو تا میوی چالکا تاسو زما دا لاس و خپونی سی زلاس وروڑما اسے نہ کدے قبر زرانی ومن و زر میرا ڈچوا ہی دا سی دام دا اورے دو خبری ندی دا دلی دو در توائے آغی زما دا لاس و خپا دا سی ونی و ما لاس وردننا کو چه وردننا میں کو پدے مخ میں ورد لاس والو کفن میں اوکتو پاس پہ قبر آوار شوی او دمرا زمانہ تیرا وا او دا مرے دا سی پروتو تابوے ریخم چا شہر بلکل لا سنا سینا مخ پوزا لاس میں پہ خوالو کفن دا سی تابوے اوستے دا بجاز دا دکان نروڑے دا سیم پکی پی ام پا دغا دیرا دیو زینا مازی گرت لما زما کور رامداس کې او دلې به مې چې جمعې مونځ وکړو نو د دې هدیرې په لاره به داسې رامداس ته په دغه ځای کې مړی رایستو اته ورځې پس څه پې کوئ وی ګنداو ته یې مه کوئ هلکه وی نه یو ساعت زه م ودرېدم تماشې ته ماته دا سودا یي چې ودرېدم خو چې رومبی خخته را لرې کا دومره دومره ګونګټان د دې قبر نه دومره راووته چې تیاره یې جوړه کړه او په خدای باور وکئ چې داسې اوازونه یې کول لکه د هلیکاپټر چې بس هغه ټول سړي بېهوشه شو او ما هم چې هغه منډه ونیوه نو په رامداس کې مې سا واغسته او بیا یې زر ورپسې خختې ولګولې عزیزان و عرض میں داؤ چھ دی ازمک الان دی ہر شیشتا ہر شیشتا جنتم شتا او جہنمم شتا جنتم شتا علماء لکلی چی عیسیٰ علیہ السلام یا عمر راجو اندیکھ ورتوی زما د قوم ته ووایه د ځمکې لاندې څه چل دی هغه ورته صاحب خبر دی خو زه چې مړ شوم خلکو چې خخ کړم نو د ښي طرف نه یو کړکۍ وشوه یو سړی راغی لاس یې راکړ رانه لاړو بل راغی لاس یې راکړ رانه لاړو بل راغی لاس
ماره کې خیال وکړو چې ته په یوازې دلته څه چل کې خو ته موزه وې پاکرکای ورپسې زم ووتم چې ووتم څه ګورم چې یو ډېر ښایسته باغ دی باغ دی او هغه باغ کې ولی بیږي او ډېرې ښایسته ولی بیږي وې مازیګر ټایم و دا یو بله مسله واوره کم سړی چې مړ شي که هر ټایم یې خخ کړي خو په قبر کې هغه باندې زیړی مازیګر وي نو دی وایي چې ما مټې اونغښتې چې دا ولی بیږي او دس کومه چې موز قضا نه شي وایي په دې کې یو جینۍ راغله او زما په دې ملا لاس کېښو وایي چې څه کوې ما چې اودس کوم وایي راته وایي چې دا د منځونو ځای نه دی منځونه د دنیا کې چې څه کړي دي بس هغه کافي دي دلته به اوس مزې کې وایي ما داسې ټیله ورکړه چې منځ نه مې څنګه بند دی وایي چې ما داسې کړه د هغې غاړه کې هارو هغه هار وشلېدو چې هار وشلېدو وایي ما ورته وایي چې اوس خو دې خدای که راته وایي جینۍ چې اوس خو دې مه پرېږدم دا هار به جوړی راته نو هله به دې پرېږدم وایي د تار یو سرغی ونیو یو ما ونیو او امره ایم پکی پیرلی پیرلی او خبر اتر ایم کولی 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 وی احارم لا پیرلی نو چه تا آوازو کو زرعوت عیسی علیہ السلام داغی تاریخ چه معلوم کو سلور زرع کالشی او سلور زرع کالا کی هار چنگا نو پیرلی او دوی پوی ولی نو نو مولانا وی ہزار عیش تصدق کو نمز قطرہ غم ہزار عیش تصدق کو نمز قطرہ غم کہ عیش خواب و خیال است غم ہمیشہ رفیق وی زرگون عیشو نہ دیدی یو ساس کی دا غم نہ قربان شی خوشحالی دا سدا لکہ دا خوب لی دا پسڑی تیرہ شی او غم چی پی یو منٹ راشی دیوی تا خوشحال نہ کلوی زوی دیوی دیر سلویخ کال جواندهی پا خوشحاله اډو پوهېږي نه او چې په کومه ورځ مړ شي ته د ځان تماشا وکړه دا در سره فکر اډو نه وي چې څلوېښت کاله راسره و خیر دی که نن مړ دی دا څوک وایي نو غم داسې شی دی چې هغه نه تیریږي او خوشحالي ابل زرګونه کلونه تیر شي اډو پوهېږي به نه نو عیسی علیه السلام ته یې وویل چې زه اډو مجلس ختم نه و چې تا آواز وکړو زه راووت زما عزیزانو دا معجزه وه د عیسی علیه الصلات والسلام مړی را ژوندي کول ابرس باندې لاس وهل هغه جوړېدل